محترم مسلمانانو خویندورونو د اختر نه مخکې کو چا دا وظیفه وکړه الله پاک به تمام حاجتونه پوره کړي. بسم الله الرحمن الرحیم منځ طریقه ده او سره د بسم الله الرحمن الرحیم وظیفه ده. د اختر نه مخکې کو چا دا وظیفه وکړه الله پاک بوله حاجات پوره کړي. الله پاک بوله تمام مسائل لا ختم کی پجون کې بوله الله پاک سکون واچي هغه صبر الله پاک ور کې محترم چې د انسان ته ملاو نه دي. تاسو سره چانس شته تقریبا نن د شروع ورځ ده او ورپسې زیارت جمعه او د اختر ته اوس هم تقریبا 3 ورځې پاتې دي. کوشش وکړئ په 3 ورځو کې د وظیفه خپله مو کوئ ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغوی هم داسې قسم لا وظایف د وکړي خپل حاجات او دغه رنګې خپل مشکلات دا ترسره کړي. بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم د ډیر زیات بخونکي او د ډیر زیات مهربان رب په نوم باندې زه ګواهي ورکوم د دې خبرې چې د الله پاک نه علاوه د عبادت لایق څوک نشته او نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د الله پاک بنده او د الله پاک رسول دی. نه چې محترمو زمونږ کوم وظیفه ده ډیره زیاته د کمال ده او ډیره زیاته عظیم شان وظیفه ده. چا محترمو دا وظیفه کړې ده په دې ورځو کې کړې ده الله پاک مایوسه کړي نه دي الله پاک نا امیده کړي نه دي. یاد ساتئ محترمو دا ورځې شپې دا ډېرې زیاتې قیمتي دي. په دې کې ذکر کول په دې کې د الله پاک بندګي کول په دې کې نوافل کول په دې کې د قرآن مجید تلاوت کول دا محترمو د څه نه حالي نه دی بلکې د شهیدانو ثواب الله پاک انسان ته ورکوي بلکې د شهادت هم د هغې ثواب دا سیوا دی. نو که تاسو دا وظیفه وکړئ یا 4 رکعته نفل تاسو وکړل انشاءالله العزیز الله پاک به هغه څه درکړي تاسو ته چې ستاسو په ذهن کې به هم نه وي ستاسو وهم و ګمان کې به هم نه وي. نو کوشش وکړئ چې دا وظیفه په خپله مو کوئ ملګرو سره هم شیر کړئ. که تاسو ځان په ثواب کې شاملول غواړئ نو کوشش وکړئ دا وظیفه نور ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغوی هم دا قسم لا وظایف وکړي. مکمل ترتیب او مکمل طریقه کار به داسې وي چې تاسو به 4 رکعته نفل نیت وتړئ. نیت کوم د زړه د اخلاصه 4 رکعته نفل مو زده کوم په ډېر زیروه پر ذات هدی خاص خدای تعالی را محمد کعبه شریف په لور کو الله اکبر. بیا به د هغې نه بعد تاسو ثنا ووایئ بیا به د هغې نه بعد تاسو سورة الفاتحه ووایئ او د سورة الاخلاص نه مخکې یعنې قل هو الله احد د شروع کېدو نه مخکې تاسو به بسم الله الرحمن الرحیم دا به تاسو 141 پیرې ووایئ یو سل او 140 پیرې به بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم دا هم کله برابر کو بیا به د هغې نه بعد تاسو سورة الاخلاص دا به شروع کوئ. دا ستاسو وړومبی رکعت شو دغه رنګې دویم رکعت هم دغه 141 پیرې پکې د سورة الاخلاص نه مخکې بسم الله الرحمن الرحیم دغه رنګې په 3م رکعت کې هم او دغه رنګې په 4م رکعت کې هم ولضالین نه بعد بسم الله الرحمن الرحیم 141 پیرې او بیا د هغې نه بعد سورة الاخلاص یو پیره 4 رکعت نفل دا برابر کړل. بیا به د هغې نه بعد داسې وکړي چې بسم الله الرحمن الرحیم 786 پیرې وي 200 او 80 پیرې به بسم الله الرحمن الرحیم دا به وي. مخکې وروسته به د دې نه درود ابراهیم وي او بیا به د هغې نه بعد لاسونه اوچت کړي او دعا به وکړي. دعا او دغه رنګې غوښتل او وظیفه په اخلاص باندې کول او 4 رکعته نفل په اخلاص باندې کول توجه سره او دغه رنګې مکمل اطمینان او سکون سره دا ټوله په تاسو باندې وي. د څومره چې تاسو خشوع ستاسو مانځه کې وه ستاسو مونځ کې خضوع وه دومره به ستاسو مسلې مسایل حاجات دا به زر پوره کېږي او دغه رنګې مسلې دا به حل کېږي. نو کوشش وکړئ په دې ترتیب باندې په دې طریقه کار باندې دغه ذکر وکړئ او په دغه ترتیب باندې دغه مونځ وکړئ انشاءالله العزیز مکمل ګارنټي در کوم 100% ګارنټي در کوم چې الله پاک به ستاسو هر قسم حاجت دا پوره کړي. الله پاک هم خوشحاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.